أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العظيم. المنافقان بيان شروع. الله پاک فرمائي دا منافقان دا سي بدبخت خلق دي جدي دا سوچ کوي دا گمان کوي کني چې مونږ الله دوکه کوو الله ته دوکه ورکوو او حال دا دی چې الله پاک نشي دوکه کولی بلکې خپل ځان دوکه کوي او دی چې دا څومره د الله پاک ته د دوکې ورکولو کوشش کوي هم دومره الله پاک دې ته د دې سزا ورکوي او بدلې ورکوي. فرمائي إن المنافقين بشكا منافقان يخادعون الله دوك وكي الله پاكت وهو خادعهم وهو أودع الله پاك خادعهم سزا وكي ديتا دديد دوكي تديد دغا بازي اغا سزا الله پاك ديتا وركي. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى او هر کله چې دی ادریږي دا پاسي إِلَى الصَّلَاةِ مانځته قَامُوا كُسَالَى نو ادریږي دی ډېر سسپست ډېر پسسته سره یو خو دی دوکه ورکوي الله ته د په خپل زعم او په خپل ګمان کې یا دا مطلب چې دوی دوکه ورکوي د الله پاک بندګانو ته د الله نبی ته دوکه ورکوي چې ښکاره باندې ځان مسلمان ظاهروي او په منځ کې چې کم دی نو په زړه کې کفر وي. بل ده وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى دویم صفت الله پاک ذکر کوي هر کله چې دی مانځه ته راځي نو ډېر په سستۍ سره سستی په کې ډېره زیاته وي او سستی ځکه وي چې د الله د رضا دپاره خدای عبادت کوي نه که دا عبادت کوي نو صرف د دې دپاره کوي چې خلکو ته پی ځان مسلمان ظاهر کړي مسلمان ښکاره کړي نو د دې وجه نه په شوق سره دوی لمونځ نه کوي نو چې کله د چا د لمونځ شوق نه وي د چا د عبادت شوق نه وي دا به خامخا بیا بې زړه راځي او چې د چا شوق وي نو هغه د مخکې نه ورته تیار دي نو دوی په مانځه کې ډېره سستي کوي دا د منافقانو یو ډېره لویه نښه ده لویه علامت دی چې الله پاک ذکر کړی دی د دې وجه نه حدیث پاک کې راځي حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي تاسو ویریږئ ځان وساتئ د هغه لمونځ د منافق نه د منافقانو د لمونځونو نه ځان وساتئ درې ځلې دا کلمات فرمایل تپوسو شي هر رسول الله د منافق مونځ څه شی دی وایي د منافق مونځ همدغه دی که نه وایي ذا قاموا الی الصلاة قاموا کسالا چې دوی په مانځه کې سستي کوي نو تاسو مسلمانان هم که مونځ کوئ او په مانځه کې هم سستي وي د جمع پروا هم نه وي د ټایم پروا هم نه وي سهار بې غمه پراته یي اوړی راوړی او چې کله راپاسئ نو نور راختلی وي لکه په دې وخت کې ته مونځ وکړې نو دا مونږ خو د منافق دی نو الله پاک فرمایي دا منافقان چې کله مانځه ته راځي قامو کسالا نو درېږي دی راپاسي مانځه ته کسالا ډېر په سستۍ سره سسپست یراءون الناس او خودنه کوي دی خلکو ته دی دا خپل عبادت خپله نیکي خپله مسلمانی خپل ایمان خلکو ته ښکاره کوي په ظاهره باندې خلکو ته ځان داسې ښکاره کوي چې زه مسلمان یم پوخ موحد یم
ولا يذكرون الله إلا قليلا او دين يادي الله پاك إلا قليلا مگر دير لگا دا الله پاك ذكر دي نكي دا الله ياد نكي مذبذبين بين ذلك دا مذبذب دي بين ذلك فمنز دا كفر او دا ايمان كي دا ايمان او دا كفر تر منزا دي بينا بين دي مذبذب دي زولن دي لا اله الا ولا اله الا ندي دي طرف دا مؤمنان وتا ولا اله الا او ندي دي طرف دا كافران وتا نپاخ مؤمنان دي نپاخ كافران دي ندا مؤمنان ودردي دي ندا كافران ودردي یوں بے اعتماد نہ کی نہ بھی مسلمان بے اعتماد کو نہ بھی کافر اعتماد کی نہ مومنان نوری نہ دی زکا چھے دی پزلو کی ایمان شتا دے نہ کنے کاسے پا سرسری نظر باندی پا جو باندی زان دا مسلمان اوی نو دی مسلمان نیچے کہہ دے او دا کافران دا دی زکا نہ دی چھے دی ہو پخکارا باندی دا مسلمانان سر زان شرک گنی او ملګری ښکاره کوي نو کافر هم وایي د دې زړه چار څنګه دی خو په ظاهر باندې خدای د مسلمانانو سره دی کنه بیا هم په اعتماد نه دی ومن یدلل الله او هر هغه سوچ ګمراهي کې الله پاک فلن تجد له سبیلا بس هرګز به ته ونه مومې د ده دپاره سبیلا لار د هدایت دا به هېڅکله ته په هدایت باندې را نه ولې کله چې الله پاک په هدایت را نودي و الله پاک دې گمراه کړی وي نو ته به څنګه په هدایت را ولې ومن یدلل الله هغه سوچ الله پاک گمراه کی الله پاک سو گمراه کوي نه الله رب العزت خالص صرف دونه ده چې دا گمراهی را ښکاره کوي الله رب العزت خو اختیار ورکړی دی هر چا ته ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر چا چې خوخه ایمان درولو یا چا خوخه نو کافر دي شي الله پاک په زور باندې چاته هدایت هم نو ورکی غواړي دا هدایت دا داسې بې قدر سیز نه دی دا ایمان د ایمان دا دولت دا داسې معمولی سیز نه دی چې الله رب عزت هر چاته ورکی نه دا به چاته ورکی کم چې دې طلبګار وي سوچی د ایمان طلبگار وی الله رب عزت و تی ایمان ورکی هدایت ورته ورکی او کم خره چی د گمراهی په لار باندې روان شي نو الله رب عزت ورته دا لار نورم اسانه کی ورزپ کم طرف ته چې ستاسو د تو اراده وی و هدیناه النجدین دو لار مې ته هودلی ستاسو خو فلما زاغ وزاغ الله قلوبهم کله چې دی کاږه شي نو الله رب عزت د دې اجرونه هم ورپسې ورکاږه کي ورځئ نو فرمایي ومن یدلل الله او هر هغه سوچ ګمراهي کې الله پاک فلن تجد له سبیلا نو هرګز به ته ونه مومې د دې دپاره سبیلا لار د هدایت ان المنافقین بېشکه منافقان یخادعون الله دوکه ورکی الله پاک ته او هو خادعهم او دا الله پاک سزا د دوکي ورکی دی ته و اذا قاموا الى الصلاه او هر کله چې دی را پاسي ودريږي الى الصلاه مانځتا قاموا قصالانو دريږي ډېر سسپس يراون الناس خودن کوي خلکو ته دا خپل عمل خلکو ته ښکار کوي پسو کې دا عمل ویني نو دې کوي خو که څوک یې نه ویني که نه بیا یې نه کوي دا عادتونه په مونږ مسلمانانو کې هم ډېر راغلي دي چې زموږ هر یو عمل الله دې معافي وکړي د څه شي دپارې د ریاکارۍ دپارې چا سره نیکي کول هغه هم د ریاکارۍ دي که څوک زما دا نیکي ویني نو بیا خو زه کوم او که څوک یې نه ویني نو بیا نه کوم
پدی رمضان کی خرچ کم دینو قسم قسم پیکی جونا ورکی دی خلق پتا او چې چاته ورکی نو اول ورن چې کم دی ویڈیو گانو کی او هغه چې کم دی نو بیا شیئر کی او ټول ملک دی ورکار کی چې ما فلانی کا سره دومره امداد او دومره خیر غړ می او کله کله بعض خلک خیراتونه کوي خیرات چې خیرات کوي داغم دا چې خیرات کی چا کر مړ وشي نو پاور او رز باندې به کم دی دومره دومره خیرات کوي څو کوئی غویان بالا لے څو کوئی پکې دومره دیګونه او پخې فلانې پکې دا سره پاري چې خالي داخل کیږي کله په درې مو باندې کله په اوو مو باندې او کله چې کم دی په سلو ختم مو باندې دا چې هغه خلکو ته ښکارا کوي چې ما د دې خپل رور پسې د خپل پلار پسې د خپل مور پسې دومره دومره خیرات وکړ او کته ورته چې دې بنی می سبان خیر دې روړه او چرته یو غریب ته ورکا فقیر ته مسکین ته ورکا د چا ضرورت من ضرورت پی پورا کا چرته په دینی مدرسه کې ورکا چرته طلبو مدد پی وکا چرته په مسجد کې ورکا دا غي اجر د دین ډیر دی دی یره دا خو نه سم کوله نه نه سم کوله زګه دا غنه سو خبري کې نه کړه دا غنه سو نه خبري او چې خیرات دی وکا او پورا کری خلکو ته اعلان وکړه چې راځي خیرات دی وکړي هر چا ته پته لګي نور څو په دې باندې خوشحالي کې ټیک دی دا خیرات نو فرمایي دا د منافقانو عادت دی مو مسلمانانو ته کوشش دا پکار دی چې په خپل ځان باندې نظر واچو چې په ما کې کم کم عادتونه داسې دي چا د منافقانو دي نو که د کم د منافق عادت په موتا کې وي نو پکار دا چې پای باندې سړی پیمانه شي استغفار وکي توبه وباسي چې الله په ما کې دا عادت دی او دا عادت خو د منافق ښودلې شوی دی یا الله د دې نفاق نه مو ساتي توبه وباسي استغفار وکي د خپل عمل اصلاح وکي چې بعض پس د دې نه به زه د منافقانو عادتونه نه کوم او که کله په ما کې او په ما تاسو کې په د منافقانو عادتونه نه نو په دې باندې سړی خوشحاله شي الحمدلله وایي دا اللہ شکر ادا کی چې الله تعالی احسان کړی په ما باندې چې د منافقانو د عادتونو نه زبط ساتلې نو خپل عمل اصلاح دا ډېر ضروری ده د عادتونو د منافقانو چې کم دی نو الله پاک په دې آیاتونو مبارکو کې چې کم ذکر کوي نو دا خاص د خوند او د مزې لپاره نه دي کنه چې موږ خالي اورو د خوند او د مزې لپاره هونه دي خالی مونږ چې کوم دی معلومات حاصلو چیرې منافق شاته وي او بیا زه چې کوم دی نو کله په یو ګوته اقدام او کله په بل باندې ګوته اقدام ګوره تاکي دا چل دی ته منافق دی تاکي دا چل دی ته منافق دی دا د منافقانو عادت دی دا پتا کې نو زموږ خدا نظر وي چې زه پتا کې چې کوم دی نو څه یو کم غلطیانې معلومې کم او پیدا کم پکې عیبونه پتا کې تلاش کوم خدا عادت بیا زموږ غني چې زه خپل ځان ته وګورم چیرې په ما کې چرته دا نقصان دی نو موږ تاسو د پاره کوشش دا پکا دی چې موږ خپل ځان باندې نظر واچو چې په ما په موږ کې کم کمی دی څومره کمی دی کم عادتونه زموږ داسې دي چې د کافرانو سره مشابه دي او کم عادتونه داسې دي د منافقانو سره مشابه دي چې دا غي نه چې کم دی نو موږ څه وګو ځان وساتو او کنه د منافقانو د کافرانو عادتونه په ځان کې پیدا کړو دا خو مخکې پرون تیر شي وو الله پاکو فرمایل انکم اذم مثلهم تاسو هم د دې پشانې کړه تاسو هم د دې پشانې الله فرمایي ان المنافقین بشک منافقان یخادعون الله دوک ورگی الله تا او هو خادعهم او دا الله پاک سزا د دوکې ورکې دی تا بدل د دوکې ورکې وَإِذَا قَامُوا أَوْ هَرْكَلَا چُودْرِي كِدَيْهِ لَصَّلَاتِ مَانْزَتَ قَامُوا كُسَالَانُوا اُدْرِي كِدَيْهِ دیر سس پس يُرَاؤُنَ النَّاسَ دِي خُودَنَ كَيْ خَلْقُتَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ أَوْ نَيَا دِيَ اللَّهَ پَاكِ إِلَّا قَلِيلًا مَگَرْ دیر لگ مُزَبْزَبِينَ دَا مُزَبْزَبْ دِي بَيْنَ ذَلِكَ فَمَنْزَدَغَا كُفَرْ أَوْ دَ إِيمَانْ كِي لَا إِلَهَا أُولَائِ ندی دی طرف د مؤمنانو تا ولا اله الا هو او ندی دی طرف د کافرانو تا
ومن يدلل الله وهر سوچ گمراہی کہ اللہ پاک فلن تجد له سبيلا نهر جسبت ونمم دهود دد پار سبيلا لا هدايت وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.